فرض کړه تاسو د اردو د کاپی لاینونه دي کنه نو الف څنګه لیکي ګور د الف طریقه ده خیم الف په دې کارو کې د دې میډ نه بشورو کې د دې باڼو لاینونو د منځ نه بشورو کې کله منځ معمولی برم شي صحیح ده او بالکل سیده برازي ښه کګوي را کګوي بنا دا ګوري او دې لاین ته ضرورت سي بس د دې لاین نه بلاندې نه راځي ښه دا یاد ساته ګوري د دې لاین نه به یو حرف هم نه کوزوي او د دې حروف دي هغه د تاسو بیا وایم صرف هغه د اجازه شته بل یو حرف اجازه نشي چې نه راکوشي نو یو خدای الف زکول ټیک شو بالکل نه ولې کې کوګو باندې کې کوګو مولې کوار څه بغیر ورکاري دویم سیس چې کوم دی ګور هغه سیس دی دویم سیس دی کنه با او با ګور تاسو به داسې لیدل تاسو ته وایم کنه یو سیس ته جوړوم تاسو به داسې لیدل ګور ها داسې سیس دی پیژنې کیشته ده کنه د کیشته د شپ ته ګوره دا سر د ګونه چت دی دا د ګوسن لیدل دي د با هم بالکل دغه شانتي کې شکل دی ګوره ها دا سر د لاین نه چت دی دا بل چت دی ټیک شو او دا ملای وسره لګیدل دا نو دا سر شو دا د با شپ شو ګوره دا سر چت کا ټیک شو او دا سیده د دې وس پدې کې بدای خیال ساتي دا سر د دې لګ داسې په ترس راځي او دا بالکل په 90 ډیګري باندې نه غوړې سي برکوي ټیک شو خو یو خبر یاد ساتي چې د دې سر د اوچتوالي نه دی چې دا د دې سر د اوچتوالي سره یو شانی لکه دا فاصله او دا فاصله چې دا ټول بالکل یو شانی کدا پرس کا د یو پر یو خطو به بد ښکاري مثال په تور ځینی وړه داسې لیکي دا غلط شو ځینی دا یو سره ښکته کړی برکړی دا یو نه دا کړی خانو دام غلط شو دام غلط شو ځینی وړه د لاین لاندې راکوشي دام غلط شو ځینی بریو لیکي دام غلط شو ځینی کوګو لیکي دام غلط شو نو بالکل د لاین د پاسه بل کې نه وت ښکته لیکي نه وت بار لیکي دا شو د به شکل ګورې دا ګور بالکل د کشته په شان دي دي خو دا ځوان سره هایټ برابر دي دا لاندې د لاین سره لګیدل دي ٹھیک شو دا شو شیپ به دا به شو دا الف شو دا به شو اوس دریم دغه تاسو خیمه دریم ګور دریم نه دی دریم څه دي هغه د شیپ اپ نو پر اسکول کې جنډر څه کنه جنډر به تاسو لیدلی ګور هاي دا پاکستان جنډر سدي دا پکې او دا پکې وس ګور هغه شیپ اپ مون ته ګورم دا سی کنه دا مون ده کنه دا پکې د ستوري دي دریم شکل زمونږ دا دریم سټروک چې کوم دی هغه دا دی ګورې شیپ اپ مون به جوړي د دې میډ نه لګ بره شروع کې داسې راځي دی لاین سره به ټچ کی او واپس پر سره لاړ شي دا شیپ اپ مون دی ګور ها پدې کې بدا 45 ډیګري باندې پترس راځي 45 لکه د دې لاین سره په 45 ډیګري باندې داسې راځي ٹھیک شو او دا روشن په ګولای کې راځي په ګولای کې ته بس پته لګي چې دا وزما دا شیپ اپ مون سی دی ته به څه پته لګي کنه تو دا هاف ایگ دی څه دا هاف ایگ دی داسې کپرس کته دا هاف سره داسې جوړ کې د دې نه فل ایگ جوړ شي نو ته بر دې ګولای دا څنګه لګي چې ته سره دا بل سره داسې میلاو یو خو دې نه پته لګي چې د سپوږمۍ په شان دی د سپوږمۍ دا سره دا شان چوتي او دا یې ګول راټاوي او بل پته ته دې نه لګي چې د انډ جوړیږي داسې چې کله پرس کدا داسې صحیح پرس کدا داسې انډ دې جوړېدل نو ته پوه شې چې زما شیپ اپ مون صحیح دی صحیح شیپ اپ مون صحیح دی ها نو په دې باندې تاسو پریکټیس کوئ بل سیستم دا لري چې تاسو به شیپ اپ پرایز دا کوئ را ګورئ او دا غي طریقه ده ګور تاسو ټراینګل پیژنئ کنه ټراینګل داسې د دې ټراینګل چې کوم دا د سایډونو دي دا سوري دا سایډ اف دا سایډ دا به لري کې نو دا شیپ اپ پرایز ګورئ دا به سیندګ معمولی پترس راولي او به د سي په جټکا باندې دی لاین سره جنگوي د سي ګورئ دا ټیک شو کنه دا شو شیپ اپ را نو چې دا سلور بیسیک سیزونه تاسو زده کړل تاسو ټول حروف زده کولای شئ ګورئ مثال په تور دا شو الف با شیپ اپ مون را الف با ګوره دا بل سره راته وهینه ښه ځینې واړه داسې دا راته وګورئ دونه بدې ښکاري بیا ځینې واړه داسې پرېږدي دا هم بدې ښکاري ځینې واړه دا دغه کې ځینې واړه داسې لیکي سم داسې دا شی دې جوړ کړي تا نو دا غلط دي بالکل د وس نه په دې باندې پریکټیس داسې وکړئ چې دغه شان لیکي دا سر ول بالکل نه چته دا به داسې کوي او شیپ اف مون دی دا او دا را ګورئ الف دا به سره ټچ کوي با شیپ اف مون را په دې باندې پریکټیس وکړئ تقریبا یو 15 پیج دې نه ټک کنه ان شاء الله سبا به تاسو له دې سره وړي چې بالکل به صفه لیکي او سبا ان شاء الله تاسو الف شو کګوي راکګوي بنا اردو چې کوم نستالین سکرپټ دی کوم دا ډیر زیات مشهور دی او په دې کې دا بالکل نه لیکل کېږي صحیح ده په عربي کې بیا لکه پته لیکل کېږي دویم نمبر دا شی وکړه ګورئ دا شی په بورډو ٹھیک شو په دې کې کوم خبرې ساتلو دا هایټ د دې د چوتوالي د دې د هایټ چې کوم دی دا به بالکل په یو سیده کې راشي او دا نه دی دا به د لاین سره جنګېدلی د دې نه باندې لاندې راکوزوي نه به برابر دي نو دا شو لبه ټیک شو اوس ګورئ چې تاسو به کړئ زده کړل کنه تاسو به زده کړل نو بیا تاسو ته ضرورت نشته بلکې د به چې څومره خاندان دی پای کې پی راځي ته سي نو ټول تاسو زده شو
د قلم پر سوکه باندې با ست جوړ کې ستو او بیا ګوري د دې دوه د سوکې چې برابر راشي او بیا شیف اف مون دی ٹھیک شو نو دا د هغه اوریجنل چې کوم شکل دی دا څه دی دا جیم شو ها دا څه شو دا جیم شو ابل ګور تاسو ما دا ویلو کپرس کدا تاسو د څه میلاو کې نو دینه به تاسو د انډ شکل جوړ شي ٹھیک شو ګورئ دا څه شیف اف مون ٹھیک شو دا زموږ سره جیم شو چې جیم تاسو زده کو د دې ټول خاندان د دې نه خیم جوړیږي د دې نه خیم جوړیږي ٹھیک شو دا شان بل ګور دال له ها نو دا څنګه لیکل کېږي دا سره کولای شي ګول لاته اوکي او بیا د ری چې کوم هغه سر دی دا سه دا به پترس او په چټکی سره به دا سره راولي ګورئ ٹھیک شو او سره ری دی ری ټیک شو نو ری کې څه دوه کې څه فرق دی خو د دې سره نه دی راټاو شوی نو چې ری مز د کلا زیتا سوز د کلا ارلی تاسو د کلا جی تاسو د کلا ټیک شو د دې نه علاوه سین دی نو ګور د سین شیپ څه دی د سین شیپ دا دی کنه چې دله به بر د غاخونه نه دي د غاخونه دا بر د میډ نه شروع کی داسې ګورئ ټیک شو او یو واخ ولا برو کې او بل لاندې وکي داسې ټیک شو لکه مثال پته ورته تاسو ګوره د خپل ګوتو ګورئ هم داسې دا بره ده دا لاندې ده او دا پسې خره لاندې ده هم دغه شان د سین دغه خونه نه دي دا به دغه شان ګورم خو تاسو داسې کوله دا به غلطي ښه دا غلط زیات ماشومان داسې جوړوي او ځینو خو له دغه خونه د دغه نه غټ کړي نو دا نه د اوس نه تاسو د ذهن نه دا غلط تصویرونه وباسئ صحیح تصویر نه دي که تاسو ماشوم ته ښایئ که په خپل زده کوئ نو صحیح تصویر یې دا دی ګورئ دغه خونه به څوک دا به کچه لیف جوړ کړي او بیا پسې شیف اپ مون دی ګورئ داسې ٹھیک شو او دا شیف اپ مون دی ٹھیک ده یو قسم سین بل لیکل کېږي ګوره هغه تاسو ته لیکم هغه ته سلایډ باندې سین وي داسې لکه داسې لیکل کېږي شي ها داسې سین تاسو بل لیدلی دا سین دی دا د سین یو شکل له ها او د سره اکثر بیا داسې کیلیګراف چې داسې وسلو کې چې پته لګي چې دا سین دی ها پس چې سین تاسو د کوشین اتوماتیکلی زده شو نو د دې نه پس بیا سواد دی او سواد چې لیکي کنه نو ګوره دغه یو دغه دی چې د مڼې د تخم په شان یو شیپ په جوړ کې ٹھیک شو داسې وکي او نور دا د سین په شان دی کچلیف او دا دغه ولا راته ولاسي دا سواد شو او چې ټکی په کې سواد شو د دې نه علاوه غین دی غین نو ګوره عین او غین چې عین لیکي کنه نو ګوره د پترس چار بشان بولی کې پترس دا چار شو دا سره ګوره بیا دا سره راګول راته وکي او د دې نه بس شیپ مون په جوړ کې څنګه چې په جیم کې لکه دا او دا ٹھیک شو لري ٹھیک شو دا بیا څنګه دا زموږ سره شو دا عین شو خدا بیا ساته ګوره چې د دې دا لمبای نه دا چې دا د اشانت کې سید دغه راشي مطلب چې لکه داسې نه وي مثال په تور چې داسې نه ګوري چې تو عین داسې جوړ کی او دا ته داسې راولي چې لکه دومره فرق لکه دا داسې راولي چې دومره فرق وکړي ځینې واړه داسې وي عین نو دا هم غلط شو ټیک شو عین به څنګه کوي ګوري داسې دا بل سره تاو کې اوس ګور د دې داسې کې چې دی کنه د دې سره به داسې په سیده کې راځي ګوري نو دا بس تاسو صحیح عین ښه ټیک شو نو چې دا زده کو غین اتوماتیکلی زده شو اوس چې کوم دی په دې فصفه ده کنه فا ګوري په فا کې به دا سر نه دی دا به د واو په شان دی وکي ګوره ښه دا د واو په شان دی یا ساتي په واو کې په فا کې او په قاف کې دا سرونه نه دي دا درې ونه یو شان دي ګوري دا خو دا کسر دی ول ګول راته او نور بیا شی په بورډ دی څنګه چې په دغه کې دی په با کې دی دا ټیک شو دا شو فا د دې سره بیا په فا فصفه راځي کنه ګوري د واو په شان به کسر راته او کې دسي او بیا شیف اف مون دی ټیک شو دا زموږ سره قاف شو ګوري د واو په شان سره راته او بیا دا قاف شو په دې بس بیا کاف دی دا سی ګوري الف او کې شیف اف با ټیک شو دا سره ډېر مچو دی او بیا سړي پترس الف دی داسې دا زموږ سره شو دا کاف شو په کاف فصلام دی نو ګورئ غټ الف وکي او شیف اف مون ټیک شو غټ الف شیف اف مون په لام فصلام میم دی کنه تو ګورئ میم بسنګ لیکي داس به یو ډیش کوزه کنه داسې ټیک شو او دوباره براشي خو داسې په ترس باندې باندې چړای وونته کې پکې جوړه کې داسې براشي ګورئ داسې بلانشي ټیک شو دوباره په دې راشي یا ساته میم با چاته ګور زیات خلک دا داسې میم جوړي داسې جوړي یا داسې جوړي نو ګور دا به تشنه پرې ها دا به ډکوي ګور داسې او داسې واپس راولي ټیک شو د دې میم د لکه نه د دې اجازه شته چې دا لاندې راکوزي شي ټیک دا جمله چې کله لیکي باغې کې د اجازه شته نور حروف مرا کوزوي صحیح ده دا په میم څه بیا نوم دی نو په نوم کې ګورئ کچلي کوکا او د سپوږمۍ شکل جوړ ټیک شو دا میم شو بیا واو دی نو د فا او د قاف هغه شکل چې څنګه دی هغه شانی داسې او داسې سره د ری په شان کې ټیک شو واو شو او بیا پسې ها ده نو ګورئ د دال په شان کې دا سره ولا د دال په شان او دا سره ولا ګول ورته وکړه تاسو ما ویلو واو دال را دا چې کوم دي دا کچ لیکل کېږي صحیح ده دا هي شو او په هي پسې ګورئ بیا حمزه ته ګوره حمزه ګورئ د صفت رس باندې د عین او د حمزه دا شیپ یو شان دي دا څه چار وته کې جوړ کا او دا ول بیا د سې ګول نه تاوګه صحیح شو دا حمزه شو بیا ګوره دو چشمې هم پکې راځي کنه دو چشمې هم ته ګوره دغه زموږ ځواب خیال تو امیر شو تو هم دلته کې لیکم ګوره تو دلته لیکم ګوره دا مڼې تو هم بل غټ غونته کې جوړ کی او یا بر اسانه خبره ګوري را د راشه بولی کې دا سره ولا ګول سره تاوګه
ټیک شو داسې او دغه شان شیپ یو بل هم جوړ کړه یک د دې سیډه جوړي او د دې سیډه جوړي دا زموږ داسې ٹھیک شو دا زموږ سره د چشمې ها شو اوس چوټي یا ته ګورئ چوټي یا چې جوړه کړئ داسې په ترس خلک راشي بیا به الټه مد وکړي او بیا به هغه شیپ اف مون دی ګورئ داسې او داسې دا زموږ سره چوټي یا شو اخیرا چې کوم ګورم موږ سره پاتې شو کنه ګورئ د ری په شان شیپ دی او بیا هغه شیپ اف باډي ګورئ نو دا زموږ سره ټول حروف شو نو د دې د تصویرانې د تاسو په ذهن کې سیو کې ښه او دا مو وایي چې دا نه کیږي ګوره دا به چرته نه وایي لکه ځینې خلک اکثر وایي کنه ګوره وایي چې الله د رسم خط درکړي بس په شانتي کې ځینې خلک وایي بس موږ په وړوکوالي غلط زده کړی دی په وړوکوالي دا واقعي خبره ده چې خطونه چې خراب دي کنه دا په وړوکوالي کې دا په ذهن کې دا غلط تصویران سیو شوي دي نو هغه تصویران ته ډیلیټ کړي او د په پریکټس سره ډیلیټ کیږي ښه زما په خپل اول خط ډیر زیات خراب و چې پریکټس مې شروع کړم بیا اوس ماشاءالله